بسم الله الرحمن الرحیم. ویورز تیر شوی ویډیو کې مونږ بحث کړو په هوم منیو کې د هوم ټیب کې مونږ انسرټ ډیلیټ او نور چې کوم ایډیټینګ ټولز هغه باندې مونږ بحث کړو. نن مونږ د ایکسل انسرټ ټیب باندې بحث کوو چې انسرټ ټیب څه شی دی. ایکسل مونږ سره یو ډیر پاورفل ټولز دی او مونږ کوشش کوو چې مونږ ایکسل زده کوو، نه چې مونږ پکې صرف ډیټا اپریټر جوړ شو. نه، ایکسل به مونږ صرف د ډیټا اپریټینګ لپاره نه استعمالو، بلکې به دې کې مونږ وایو چې ایکسل به مونږ روزمره زندګۍ سره یا د خپل ریکوایرمنټ مطابق څنګه استعمالو. دې کې مونږ د خپل ضرورت مطابق پروجیکټ څنګه جوړو. پروجیکټ سیکشن کې به ان شاء الله مونږ لس دولس پروجیکټس کوو، په هغه کې به زموږ ټول کنسپټ کلیر کیږي. خو د هغې نه مخکې پکار دی چې مونږ دا کوم عام ټیبس چې دي لکه انسرټ ټیب شو، پیج لی اوټ شو، ریویو ویو او ډیولپر ټول شو، په دې باندې لږ ډېر ځان پوه کړو. بیا به ان شاء الله دې نه پس مونږ فارمولاز شروع کوو او فارمولاز کې به مختلف قسم پروجیکټس باندې مونږ کار کوو. په انسرټ ټیب کې لومبه موږ سره چې کوم کمانډ دی، کمانډ موږ سره ټیبل دی او ټیبل کمانډ ما تاسو ته په هوم مینیو کې خو ډیټیل سره ډیسکس کړو. زما په خیال اوس په دې باندې ټایم ضایع کول نه دی پکار، خو بهر کې بیا به هم د ټیبل کلیک کوم او معمولی غوندې به تاسو ته ډیمو درکړم چې دلته د سلیکشن وکم او مای ټیبل هیز هیډر کلیک کوم، دلته زه اوکې کوم، ما سره یو ټیبل اپیر شو. دلته زه د ټیبل نوم ورکولی شم او بیا زه ریسایز ټیبل خپل ټیبل زه ریسایز کولی شم. ریسایز مطلب دا د چې خپل ټیبل زه وړوکی کولی شم، غټولی شم. کالم وایز هم دا زه انکریز کولی او ډیکریز کولی شم او رو وایز هم دا زه انکریز کولی او ډیکریز کولی شم. دې نه پس بیا موږ سره دی سمرایز وت پیوټ ټیبل. پیوټ ټیبل یو لارج ډیټا انالیسس دپاره سمرایزیشن دپاره استعمالیږي. هغې دپاره چې موږ په فارمولاز باندې پوهېږو، موږ پراپرټي لاس یا لږ ډېر فارمولاز کنسپټ زموږ کلیري، بیا موږ انشاءالله پیوټ ټیبل استعمالو. ریموو ډوپلیکیټ په خپل ډیټا کې به زه ډوپلیکیټ څنګه ریموو کوم دغه هم موږ کلیر کړي. بیا کنورټ ټو رینج. کنورټ ټو رینج مطلب دا دی که زه د ټیبل کې کلیک کوم، ټیبل کلیک کوم نو ما سره ډیزاین یو مینیو اپیر شي، او که د ټیبل نه زه بهر کلیک کوم نو ډیزاین مینیو موږ نه ډس اپیر کیږي. اټ مینس چې د دې ډیزاین مینیو تعلق چې دی ریلیشن دا د دې ټیبل سره دی. دې وجې زه راځم دلته کې زه ووایم دا مونږ ته رینج ته کنورټ کړه، زه اوکې کوم. نو اوس ګوره که زه ټیبل کلیک کوم او که بهر کلیک کوم نو ما سره ډیزاین مینیو نه اپیر کېږي. کنټرول زیډ باندې به زه واپس ټیبل ته کنورټ شم. ډیزاین مینیو به کلیک کوم، دلته کې هیډر پکار دی نه د پکار، ټوټل رو، لاست کالم، دا ټول خبرې موږ دې کې ډسکس کړې وې. او دلته زه د کالم سټایل چینج کولی شم. که دا کلیک کوم یو ډراپ ډاون لیست موږ سره اپیر شي. دلته هم زه د کالم د خپل مرضي مطابق چې د کالم څه سټایل دی هغه د چینج کولی شم. او دلته به دا ټول د سلیکټ کوم، په دې به رایټ کلیک کوم او زه وایم چې ډیلیټ ټیبل کالمز، ټول ټیبل ما ډیلیټ کړم. انسرټ ته کلیک کوم، بیا ورپسې د پکچر. د پکچر د دې خیر څه زه به داسې ووایم چې ایکسل کې څه تعلق نشته، بهر کې موټې موټې خبرې ترې کوو. پکچر به زه کلیک کوم، ما ته به د خپل لیپټاپ ډایرکټري اوپن شي. زه به دلته نه یو پکچر راوالم، داسې پکچر به راوالم چې زه بیا دې باندې کمانډونه اپلای کوم. کنسیډر دا پکچر ته ما راواغست او اوکې مې کړو. ګوره څنګه چې دا ما کلیک کړم ما سره پکچر انسرټ شو. اوس د دې پکچر فارمیټ دی څنګه چې د ټیبل ډیزاین پراپرټي وه، د پکچر موږ سره فارمیټ پراپرټیز، په دې کې موږ فارمیټ کنټرول کوو. د هغې دپاره نوم بیا موږ سره دی ریموو بیک ګراوند. که زه د خپل پکچر نه بیک ګراوند ریموو کوم، زه به ریموو بیک ګراوند کلیک کوم او تاسو به وګوره چې کوم هم پکچر وي او زه ریموو بیک ګراوند کلیک کوم د هغې نه میجنډا کلر ته وشي. میجنډا کلر کې چینج مطلب دا دی چې دا میجنډا کلر دی د دې بیک ګراوند سلیکټ کړم. خو دا د فوټوشاپ غوندې بیک ګراوند نه ډیلیټ کړي چې موږ ایگزیکټلی بیک ګراوند د فوټوشاپ کې چې څنګه موږ بیک ګراوند ډیلیټ کوو هغه شان بیک ګراوند نه ډیلیټ کوي. بهر کې خپل ایکشن اخلي، په کنټرول زیډ باندې به زه ایکشن کینسل کوم. دلته کې راځم موږ سره کریکشن دی، زه ورځم لایټ په انکریز کوم ډیکریز کوم، دلته کلر انکریز کوم ډیکریز کوم، دلته کې آرټیسټ افیکټ راولم. دا ګور موږ آرټیسټ افیکټ راوسته. کمپریس پکچر شو یا چینج پکچر شو، زه پکچر چینج کوم، دغه پکچر مې نه دی پکار، اوس وایم دا پکچر مې پکار دی. ریسیټ پکچر زه کلیک کوم، ما سره که پکچر کې فرض کړه دلته کې راشم، ما دې باندې آرټیکسټ افیکټ اپلای کړو او زه ریسیټ پکچر کلیک کوم، زما پکچر واپس خپل حالت ته راشي.
دینه علاوه دلته مونږ بارډر ورکولی شو د خپل مرضي مطابق کوم بارډر زه ورکوم هغه بارډر ورکولی شم بیا بارډر پکچر بارډر کلر دی زه بارډر ته کلر ورکولی شم داسې بیا ورپسې پکچر افیکټ دی مختلف قسم افیکټ زه پکچر ته ورکولی شم ریفلیکشن هم کولی شم ګلو هم کولی شم دغه شانتي سافټ ایجز هم کولی شم او دا موږ سره مختلف قسم افیکټ دی 3D روټیشن هم د خپل پکچر ته ورکولی شم سلیکشن پین دلته زه کلیک کوم دا موږ سره سلیکشن پین راځي سلیکشن اینڈ ویزیبیلیټي مطلب دا دی چې دا پکچر ما سره دلته کې سلیکټ دی دلته کې د دې نوم دی پکچر ون دوته هم دا ماته مشو کوه څنګه چې دا آیکن آیکن کلوز کوم ما سره پکچر ډیسپیر شي چې واپس کلیک کوم ما سره اپیر شي انسرټ مینیو ته راشم په پکچر باندې کلیک کوم سره فارمیټ مینیو راشي بیا ورپسې برینګ فارورډ سینډ ټو بیک ګروپ دی الاین دی روټیټ کې خدا زه روټیټ کولی شم د خپل مرضي مطابق څنګه زه روټیټ کوم الاین هم دی خو ایکسل چونکې موږ سره یو ډېر غټ شیټ دی په دې کې الاینمنټ داسې موږ ټیک نشو کولی البته کراپ ته به زه راشم زه پکچر کراپ کوم انوانټډ ایریا زه دې نه کراپ کوم یا زه راشم دلته کې زه ورته چې ماته کراپ کړی ایز ا شیپ د یو شیپ په شکل کې ماته دا پکچر کراپ ګوره پینټاګون په شکل کې موږ سره چې کوم دی هغه وکړو پولیګون چې ورته ویلی شي هغه شکل کې موږ ته کراپ کړو دلته زه د دې سایز انکریز کوم دلته سایز ډیکریز کېږي دلته هم سایز انکریز کېږي او سایز ډیکریز کېږي دا موږ سره د پکچر پراپرټیز او دې نه علاوه زه راځم انزرټ کلیک کوم بیا موږ سره ورپسې د سمارټ آرټ دی چونکې دا خو خیر په دې لیټسټ ورژن کې نشته زه به راشم شیپ به کلیک کوم دلته چې شیپ زه کلیک کوم دلته مزه یو شیپ ډرا کوم دلته ما یو شیپ ډرا کړ اوس ګوره دا شیپ ما ډرا کړو دلته زه راځم دې ته زه سټایل ورکولی شم دلته کې فل کلر فل کلر کې زه شیپ کې پکچر هم راوستی شم لکه زه دلته پکچر کلیک کوم دلته دا پکچر زه ورته ماته د شیپ کې انزرټ کړه ګوره پکچر اوس ما سره انزرټ شي دې نه علاوه فل شیپ کې زه ګریډینټ کلر راوستی شم مور ګریډینټ کلیک کوم دلته کې یو موږ سره نو فل دی سالډ بل دی ګریډینټ دی په ګریډینټ کې دا ما سره ریبن دی دا ریبن به زه چینج کوم دلته به ورته زه کلر اخلم دلته مې کلیک کړو مختلف قسم کلرز چې دي هغه کلر دلته نه سلیکشن کولی شم داسې کلر پکې اپلای کړه زه راځم زه ورته دا کلر پکې اپلای کړه او څنګه د کلوز کوم ګوره هغه کلر دلته په دې شیپ کې ګریډینټ کلر مطلب کمبینیشن اف مور دین ون کلر دلته بیا زه راشم زه پکې ټیکسچر هم اپلای کولی شم د خپل مرضي مطابق بیا راځم شیپ آوټلاین دی خو شیپ آوټلاین همیشه زه نن ساتم او دلته شیپ افیکټ دی مختلف قسم افیکټ د شیپ ته ورکولی شم دلته ګوره شیډو هم زه ورکولی شم بیا ریفلیکشن هم ورکولی شم ګلو پیج زه ګلو کولی هم شم شیپ چې کوم دی یا سافټ ایجز هم ورکولی شم او دا موږ سره مختلف قسم 3D روټیټ زه ورکولی شم دې نه علاوه زه په دې باندې لیکل هم کولی شم یا دا ایډیټ شیپ دی زه دا شیپ ایډیټ کولی شم چینج شیپ کوم شیپ ته چینج کې یا زه راځم ایډیټ پوینټ دلته ګوره رایټ کلیک کوم زه ورته یم چې ایډ پوینټ دا پوینټ مې کلیک کړو دا موږ سره کنټرول بټن دی د دې نه زه د دې شکل چې دی چینج کولی را چینج کولی شم کوم مرضي مطابق استعمالولی شم دا شکل څه کوم زه چینج کولی شم داسې دې نه علاوه بیا ټیکس باکس دی ټیکس باکس کې خو موږ لیکل کوو خو بهر کې په دې پکچر چې زه رایټ کلیک کوم بار به کلیک کوم په دې زه رایټ کلیک کوم ایډیټ ټیکس زه ایډیټ ټیکس ته راشم هغه زه ولیکم چې EXCEL اکسل مو لیکل شفت به مې پرس نیولې دا به سلیکټ کوم شفت او کنټرول به مې هولډ پرس کړي دواړه په یو ځای او ګریټر دین سایز سره به زه دې سایز انکریز کړم کنټرول ای سره به دا سنټر ته راولم کنټرول بی سره به بولډ کړم او دلته به راشم دې ته به زه کلر اپلای کړم بیا ورپسې زه راشم فارمیټ ته راشم او بیا ورپسې زه د مختلف قسم نور سټایل په دې زه کلر وغیره سټایل اپلای کولی شم ټیکس فیل ته زه راتلی شم زه ټیکس فیل ورکولی شم پکچر هم پکې راوستی شم دلته کې زه ورته په دې ټیکس کې داسې پکچر راولم ګوره ټیکس کې هغه پکچر راوست بیا واپس ټیکس ته سلیکټ کړم ټیکس آوټلاین به زه هم آوټلاین ورکولی هم شم آوټلاین نن هم ساتلی شم دلته موږ سره ټیکس افیکټ دی چې کوم افیکټ د ټیکس ته ورکوو خبره پاتې شوه برینګ فارورډ او سینډ ټو بیک ته هغې دپاره به زه راشم زه به یو بل شیپ ډرا کړم دا شیپ ما ډرا کړم نیکسټ یو بل شیپ به ډرا کړم دا شیپ مې ډرا کړه دې ته مې دا کلر ورکړه دا شیپ به دې د پاسه پلیس کړم او دا شیپ به دې د پاسه پلیس کړم اوس ګوره دلته مې دا شیپ کلیک کړه زه ورته یم برینګ فارورډ دې سټپ وایز د یو شیپ نه مخکې کېږي سینډ ټو بیک سټپ وایز وروسته کېږي او دا روټیټ دی کوم شیپ چې سلیکټ وي هغه شیپ زه روټیټ کولی شم یا زه ګروپ جوړوم دا ګوره ټول ما
دا کړ ګروپ جوړم دا مې سلیکټ کړو شیپ سره به دا هم سلیکټ کړم دا مې سلیکټ کړو شیپ سره به دا هم سلیکټ کړم او دا هم سلیکټ کړم دلته به راشم نو ته دې ماته یو ګروپ جوړ کړي ګوره څه جوړ شو ماته دې یو ګروپ جوړ شو چې یو سایز انکریز کوم د نورم سایز انکریز کیږي وایم که یو ته کلر چینج کوم نور ته هم کلر چینج کیږي دغه شانتې واپس ان ګروپ کوم کلیک بکم ان ګروپ بکم بهر به کلیکم او یو پیج ما سره څه شو هر شیپ ما سره ان ګروپ ته کنورټ شو کوم شیپ ما سلیکټ کړي هغه زه روټیټ کولی هم شم دا موږ سره کار و د شیپ نیکسټ موږ سره کوم ټاپک دی هغه موږ سره د سمارټ آرټ سمارټ آرټ موږ استعمالو د یو ډیزاین لپاره لکه فار ایگزامپل دلته نه دا ما واغستو دا ډیزاین مې ځکه واغسته چې دې کې زه کنټینوس پکچر انسرټ کولی شم دا مې اوکې کړو ګوره ما سره سمارټ آرټ اوپن شو په دې زه ډبل کلیک کوم دلته نه مې دا پکچر راواخلم دلته مې ډبل کلیک کړو دلته نه زه دا پکچر راغستی شم دلته مې ډبل کلیک کړو دلته نه مې دا پکچر راوالم کنسیډر دا پکچر مې راواغسته ما پکچر راواغسته اوس ګوره دلته زه لیکل کولی شم فار ایگزامپل زه ولیکم چې ایکسل دلته کې ګوره ایډ شیپ د دې یو خپل ډیزاین دی فارمیټ کې خو موږ سره څه شته نه صرف ټیکسټ کلر دی هغه اوس موږ ډسکس کړو ډیزاین ته زه راغلم ګوره دې سره زه یو بل شیپ ایډ کوم فار ایگزامپل ما کلیک کړه یو شیپ ما سره ایډ شو ایډ بولټ د لیکلو سره زه بولټ انسرټ کوم ټیکسټ پین هر شیپ ته مخامخ چې کوم ټیکسټ دی هغې سره زه ټیکسټ دلته لیکلی شم ټیکسټ پین دلته کلوز کولی شم رائٹ والا لیفٹ ته راواړوه لیفٹ والا رائٹ ته راواړوه یا موف اپ موف ډاون دپاره پکار دي چې زه دې فارمیټ چینج کړم د دې شکل او داسې فارمیټ واخلم چې هغه موږ سره ورټیکلي لکه ورټیکلي بس داسې راوالم دا مې ورټیکل راواغست اوس ګوره دا مې کلیک کړو زه وتم دا موف اپ موف اپ موف اپ موف اپ اینډ موف ډاون مختلف قسم سټایل سره دلته ورته زه سټایل چینج کولی شم کوم سټایل زه غواړم کلر چینج کولی شم دا کلر مې راواغسته دلته نه زه راشم ګوره دا کلر مې راواغستو ریسیټ ګرافیک ته راغلم یا زه وتم چې کنورټ ټو شیپ د ما سره شیپ ته کنورټ کړو کنټرول زیډ باندې واپس راشم دا به زه راواړم دا به څه کوم دا شیپ ته کنورټ شو او دلته به زه ډیلیټ کړم انسرټ مینیو کلیک کړم سکرین شاټ څه شی دی کلیپینګ سکرین شاټ د ایکټ یو وینډو نه به سکرین شاټ وباسي لکه دا زه کلیک کړم دلته کې زه وتم ماته دا سکرین شاټ پکار ګوره دی ماته سکرین شاټ راواغست دا به زه ډیلیټ کړم نیکسټ ورپسې انسرټ کې څه شی دی چارټ دی چارټ موږ سره کمپیریزن دی د دوو کوانټیټیز او دا به انشاءالله سار ته بیا موږ مکمل ډیټیل کې ووایو چې چارټ به موږ څنګه جوړو د دې به موږ پراپرټي څنګه سیټ کوو د دې څومره هم چې کاینډز دي څومره هم چې ټایپ دي هغه ټول ټایپ به موږ ډسکس کوو نو مونږ نن په خپل کلاس کې په ټیبل بحث وکړو پکچر بحث وکړو شیپ سمارټ آرټ او سکرین شاټ باندې بحث وکړو زه داسې وایم چې زما په خیال داسې خو پکې څه پاتې نه چې نن موږ نه ډسکس کړی په یوې ټیبل باندې ما ته اوس ته وویل چې دا مونږ کوو خو دې دپاره مونږ ته یو لارج ډیټا پکار ده په هر کې دې سره زموږ کلاس ختم شو نیکسټ ویډیو مونږ په چارټ باندې جوړو او کوشش کوو چې انسرټ ټیب پکې ټول کور کړو ځکه چې ایکسل کې کار لږ ډېر دی فارمولاز وغیره موږ ډسکس کوو نو موږ به ویډیوز لږ لینتي جوړو دی نه بس والسلام